فرانسې دفاع وزیر وای اروپا او امریکا له روسیې سره جګړه نه غواړي. د فرانسې دفاع وزیر فلورانس فارلی وای چې هیڅ اروپایي هیواد او امریکا له روسیې سره د مستقیمې فوځي نښتې غوښتونوال نه دي. د ټاس خبري آژانس د راپور له مخې نوموړی جمعه د فبروري پر 15مه زیاته کړې چې د روسیې فدراسیون یو اټومي ځواک دی. فارلی جوته کړه، موږ روسیې ته د جګړې اعلان نه دی کړی. زه فکر نه کوم هیڅ اروپایي هیواد یا امریکا دی وغواړي له روسیې سره وجنګېږي. هغې ټینګار کړی چې د دوی موخه اوربند ته رسېدل دي. د فرانسې دفاع وزیر د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا فرانسه نیت لري له اوکراینه د دفاع لپاره پوځیان ولیږي او د اټومي جګړې غوښتنه کوي، وویل چې اټومي وسلې باید ونه کارول شي. فارلی زیاته کړه، د فرانسې او ناټو لومړیتوب د غړو هیوادونو په تېره بیا د ختیځې برخې د امنیت تضمین دی او اوکراین د دغه ایتلاف برخه نه ده. د ټاس د ادعا له مخې هغې په ډاګه کړه چې فرانسه څه موده د جزیاتو له وړاندې کولو پرته اوکراین ته دفاعي وسایل لیږي. له بلې خوا فارلی په دې اړه نور جزیات نه دي ورکړي. هغې ویلي، موږ د بشر دوستانه مرستو په شان پوځي وسایل نه لیږو. د دغه راز د مرستو لپاره ډېر سخت قوانین موجود دي او موږ دغو قوانینو ته ژمن یو، خو پوهیږو چې وضعیت ډېر جدي دی. د ویلو دا چې فرانسې تر دې مخکې پر اوکراین د روسیې د برید د درولو غوښتنه کړې وه.